هي دوب اللي قبل هذا اسبتان لرجع لا بخير كي كشار خانة كشار خانة جندي يا مرتا كواتي كواتي راوزا يا خدي بار جا سوق دروازه دا بھائی كواتي دوار شي سوي تو ورته متا هو ګوره مې سوق دي بیا سوي زما کشار خانه السلام علیکم کواتي وعلیکم وعلیکم السلام کواتي ما دې مران رنګ وکړو وای سړی دې کشار خانه ها ها وای را پری ودی خو وای سالګ لګ اخلي ګنه بیا و شه دې ترشتیا وې او کنه تا غاړې و کنه او جیا جزل بکین کړه وس پر اوره سی په دوله بجې پلیټ دې ها زه صحیح ده صحیح ده زما خبره اوره سی دا خبره باندې زیره چې اوره سی بیا به زو تا تیم صحیح ده صحیح ده صحیح ده انا ده سړی مې را منډي وای دا مې وای شو په دې کشار خان باندې دې کوټي یې پورت وکړی زو اسپیک می یاوارې کما ایرپورټ په څنګه ځواله په سپټال کې دی او دري ورځې پاس راوړي ها ها بیا بلل شي ته په ایرپورټ کې څه کوي خپل بیمه خلې ده اسپیک می یوسو مې بیمه خبرته درو کوم ای بای می اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د کوټ از وی کشان خان په حق ورسید او نن مازیګر په شپک باندې جنازه ای او د قبر او تختیبا دو بس ولا وکای اصواب دارین حاصل کړ لا لا مړ کړو ناګر باندې کړ روان دي قسم دې راو دی ښا کوټی ماما غل په خلکو راځي کله کوم دې د مخ کاله کوټه کسانی نیني شخانا شخانا کوټی ماما د جنازه دې کاټ تکای خمو نه غوړې سه بچا کاټ واخلې ښا چوټی کا کوټی بس بستے جڑا ختم کر جنازہ والے بستے تے جنازی ڈال جنازی ٹیم ہاتھ طرف غلط وہ ہے کہنا جی پوٹ جنگ دے ہو رہا ہے نہ کہے چلے ماں چلے ٹیم نے لے والے بستے والے السلام علیکم